د خاطر رنگین غزل ته حیرانېږم په دې خړ خیبر کې څه دي بې له خاورو. یقینا چې خیبر خړ دی خو چې هر کله دلته موسمیاتي تبدیلي راشي او کلایمیټ چینج دی نو بې موسمه او بې سیزنه بارانونه وشي نو مونږ دې غرو کې دا کمال دی چې داسې راشنه شي. واه کیکر شنه شو، خوړاسکی شین شو، بوټی شنه شو، پاس په غرونو کې مزری او واښه راشنه شو. اګر چې ځینې غرونو باندې اورونه هم ولګېده او مشکل هم پیدا شو، خو بیا هم دا خیبر غرونه شنه لیدل شي، زبردست. دا وګورئ ماشاءالله په هر ځای کې شینوالی دی، او زه هم چې دې شینوالي سره به خاطر روح هم خوشحالي، ځکه چې هغه وخت کې به خیبر چور خړو، اوس خیبر شین دی، ګلونه هم پکې کیږي او ځای په ځای تاسو ته ښکاري. مونږه علاقه ډېره ښایست لري. ما مقصد دا دی چې دا خپله علاقه هم اکسپلور کړو. ټیک ته ځو به نورو علاقو له به هم ځو، چکرې به هم وو. خو یقین وکړئ چې خیبر یو تاریخي حیثیت لري. افغانستان د لارې دلته تجارت کیږي، ورسره داسې کلي مونږ لرو چې امیزنګ بستې دي او ښایسته قومونه، فریدي، شینواري، ملاګوري، شیرمانی، تاریخي کلاګانې، مانومنټس، یادګارونه. او په تېره تېره په خیبر کې چې کوم انګریزانو د وخت ریلوی ټریک ته او نور سیزونه وي، او پاسه نه چې باران وشي او شینوالی راشي، دره خیبر دا حسن یو په دوه شي. خیبر کې ما سره دا مراد او حمیدالله ملګري دي، او مونږه دا شین خیبر وښو. واه خړ خیبر نه شین خیبر، خدای دا وکړه چې په خیبر باندې هم داسې بارانونه د رحمت ورګي او خیبر شینی. خدای دا وکړه چې خیبر باندې هم داسې بارانونه د رحمت ورګي او خیبر تل شینی. او چې کله شین خیبری نو نور به هم ښایسته وي او خلک به وله راځي. او دا داسې بوټي دي کې کر شو، غوړاسکی شو، چې بس یو باران وغواړي نو بس ګر چاپېر سړک دواړو اړخونو له شینوالی ښکاره شي. موسم خو اسم د خیبر یخ دی، پاس لنډي کوتل، علي مسجد، لاندې جمرود او دا شاکس او دا ګرم دي، خو چې بوټی وشي نو خیبر ورسره داسې نورم شین شي. مځکه خپل وطن قدر به کوو، خپل وطن پالنه به کوو، خپل وطن سارنه به کوو، اکسپلور کوو به یا، او خلکو ته به وښو چې خیبر هغه سم خړ نه دی اوس. ماشاءالله خیبر شین دی، خیبر ښایسته دی. مونږ غرونه تاریخ لري، مونږ دا کلي بهترین وګورئ، ښایسته لوکیشن دی، ډېر ښایسته کشش لري. په دې کلو کې ګرځېدل خوند کا، دلته اوسېدل خوند کا، دلته سیر و تفریح مزه کا. او دا وګورئ تاریخي انګریز زمانې ریلوی ټریک، دا چې دی کنډیرای دی، پینک ګلونه یې نیولي هر طرف، پینک دی، پینک دی هر طرف. نو بس دا خیبر کې پینک ګلونه، ښایسته لاره، لویه تجارت لاره، مونږ وطن، مونږ ښایست. نو ټول به حفاظت کوو او انشاءالله الله به هم حفاظت کوي. او امید دی چې روان وخت کې به دا باقي خړ غرونه چې پاس ښکاري دا به هم شنه وي. بابې خیبر مونږ شان، مونږ آن، مونږ پہچان. بس مونږ راورسېدو دا جمرود بازار، پخوانی بس هم پکې راغی. او دا ویلاګ بزه د جمرود بازار تاریخي مینار مسجد ورته وي، دا ډبل میناری دي، په دې به هرته ختم کړم. او دا وګورئ ماشاءالله سار وخت کې دا مینارې د مسجد ښایسته لیدل شي. خدایه جماعتونه هم آباد لره، آمین. سم